الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا بني آدم خذوا زينتكم عند كل مسجد وكلوا واشربوا ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين. تیرہ جمعہ بانی منگ د خوراک په آداب باندې خبره کړې وه. ځکه خوراک چې دی دا د انسان ضرورت دی او د دې ضرورت دپاره الله پاک انسان له مختلف قسم نعمتونه پیدا کړي. ځکه د خوراک او د څښاک په وجه باندې د ده نفس چې دی او د ده روح هغه بچ ساتلی کېږي او په عباداتو کې او د دنیا په ژوند کې دته په خوراک باندې قوت میلاوي، طاقت میلاوي. او خوراک د آدابو سره پکار دی. نبی کریم صلی الله علیه وسلم منګ او تاسو ته د خوراک آداب ښودلي دي، طریقه یې راته ښودلې. ځکه دې آدابو سره د ځناور او د انسان په منځ کې په خوراک کې فرق کېږي. خوراک خو یو میږی هم کوي، خوراک یو ځناور هم کوي او خوراک انسان هم کوي. خو د انسان خوراک دا به د ځناورو د خوراک نه بدلي په هغه آدابو باندې کم آداب چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم منګ او تاسو ته ښودلي. تېره جمعه باندې د یو څو آدابو حوالې سره من خبره واورېده. یو خبره وه د خوراک نه مخکې د لاس د وینځلو او د صفایۍ، او د لاس د صفایۍ سره د خولې صفایي هم. او کم څیز چې ته خورې د هغه د صفایۍ به هم خیال ساتي چې هغه پاکي صفایي. دویمه خبره مونږه په بسم الله باندې کړې وه چې د خوراک نه مخکې بسم الله ضروري ده. او دریم ادب چې مونږه بیان کړی و هغه دا و چې ښی لاس باندې خوراک پکار دی. ګس لاس باندې بغیر د عذر نه خوراک کول دا جایز نه دی. یو ادب د خوراک چې دی هغه دی آیات کې دی او هغه دا دی چې خوراک درمیانه پکار دی. درمیانه د درمیانه خوراک مطلب دا دی چې بالکل ځان وږی هم مه پرېږده. لکه الله درله نعمتونه پیدا کړي دي هغه وخوره، او بالکل اسراف هم په خوراک کې مه کوه، بلکې درمیانه. ځکه حدیث کې راغلی چې خیر الامور اوساطها، په ټولو کارونو کې بهترین کارونه هغه دي چې هغه مینروي پکې درمیانه. ځکه د افراط او د تفریط نه ځان ساتل پکار دي. افراط زیاتی ته وایي او تفریط دا ډېر کمی ته وایي. د درمیان لار د خپلولو ده. ځکه حدیث کې دا یو قانون دی
نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی ما عال من اقتصد، هغه کس به غریب کیږي نه کم کس چې مینروي اختیار کی، درمیانه ژوند تیری، په یو ځل هر څه نه ختمی او نه شومتیا کوي بلکې درمیان کې چلیږي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي دا سړی به چرم نه غریب کیږي. دا غربت ولې راځي؟ دا ولږه ولې راځي؟ دا هلې راځي چې دا انسان د خپل ضرورت نه زیات خرچې شروع کړي. عام طور پښتو کې موږ تاسو وایو که نه چې د خپل څادر سره خپې غځول پکار دي. څادر دې لنډ دی نو خپې به ترې وځي، نو چې خپې دې ویستې بیا به ته نقصان پېښېږي. او قرآن کې الله رب العالمین د میانروۍ درس موږ او تاسو ته راکړی دی. الله فرمایلی دی سوره بنی اسرائیل کې د آیات دی، الله فرمایي آداب د معاشرې آداب یې راته ښودلي، حقوق یې ښودلي. نو هغې کې یو آیات داسې دی چې ولا تجعل يدك مغلولة إلى عنقك ولا تبسطها كل البسط فتقعد ملوما محسورا. الله فرمایي خپل لاس بالکل دې سټ تم ماچوه، مطلب ترې نه شومتیا ده چې نه په خپله خېټه باندې څه خورې او نه په بل باندې خورې. دا مه کوه او داسې مه کوه چې الله فرمایي ټول لاس په یو ځل راکولاو کې بس چې څه دي ټول په یو ځل ختم کړي. ځکه مینروي دا د الله خوښه ده. په هر کار کې، په عباداتو کې هم مینروي خوښه ده د الله پاک. عباداتو کې یو ځل نبي کریم صلی الله علیه وسلم راغی چې ویې کتل جومات کې یو پړی راځوړنده، رسۍ راځوړنده. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایل دا څه دي؟ چا ورته وفرمایل چې دا حبل لزینب، دا د زینب رضی الله تعالی پړی دی. هغه د شپې عبادت کوي او چې کله ورله خوب ورشي نو خپل ویښته دې پړي پورې وتړي، نو چې خوب جوټول راځي نو داسې ووهي هغه خوږ شي، هغه خوب ترې نه وتښتي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایل دا یې ونه فرمایل چې اوی دا څومره عبادت ګزاره ده، دې خو دا ټول جنتونه وګټل. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فوري حکم وکړ راوسپړئ دا پړی، پړی راوسپړه او بیا فرمایل چې تاسو کې د یو سړی عبادت کوي د خپل طاقت مطابق، چې څو پورې هغه عبادت ته د زړه شوق وي، مینه د هغه عبادت. کله چې دا ختم شي بیا د فوري خپل عبادت ودرئ بس. نو په عباداتو کې مینروي، خوراک کې مینروي، جامو کې مینروي، هر څیز کې مینروي چې کله کېږي د انسان باندې به فخر او غریبي او لږه چرم نه راسي. ځکه قرآن راته دا ویلي دي، دا آیات دی چې الله فرمایي بني ادمو یعنې د ادم اولاده چې کله جومات ته راځئ نو پاک راځئ، صفا راځئ. الله ته سجده چې لګوئ نو پاکوالي سره یې لګوئ. څومره چې انسان پاکي هغومره الله ته خوښ دی. څومره چې دی ناپاکی الله ته ناخوښه. ځکه بزرګي او کرامات او ولیتوب دا په خیرنوالي کې نه دی، دا په پاکوالي کې دی. پاک انسان د الله ولی دی، دا د الله دوست دی. ان الله جمیل یحب الجمال. الله په خپله ښایسته ذات دی چې څوک ځان څومره ښایسته کوي دغومره الله ته خوښ دی، الله سره محبت دی. دویم حکم الله وفرمایي چې وکلو، خوراک کوئ، خوراک کوئ، واشربو او سکل کوئ. دا دواړه کارونه کوئ، خو د یو کار خیال پکې ساتئ او هغه دا دی چې ولا تسرفو، اسراف مه کوئ.
چې حلال یې نو حرام پسې مه ګرځه، دا اسراف دی. حلال شته هغه اخره، حرام پسې منډه مه وهه. او لږه شته دی هغه اخره په ډېره پسې زور مه کوه. ګزاره حال خوراک شته دی نو په ښه پسې ډېر زور مه کوه، دې ته ویلی کېږي مینه روي. ځکه اسلام موږ او تاسو ته دا ژوند ښودلی چې انسان به خپل ژوند داسې جوړوي مسلمان چې که ده ته څه میلاوېدل ویې خوړل د الله شکر دې پیدا کړي، او که څه ورته میلاو نه شو نو ډېر هله فله او جزه فزه دې پسې نه کوي چې ای بد ده لږې مړ شوم دا دی دا دی. دا د ایمان والا ژوند دی. ځکه کم خوراک دا د مؤمن شان دی، دا د مؤمن شان دی. کم خوراک چې دی دې کې صحت دی، دې کې روغوالی دی. موږ خلک اکثر موږ او تاسو دا وایو یاره پخوا خلک نه ناجوړه کېده، او که ناجوړه به هم شو چېرته سون سپیرکی به یې واچولې ټیک ټاک هم. اوس لاړ شي 2000 پیس هم ورکړي او ګولۍ هم وله ورکړي او دوايانې هېڅ ښېګړه مې پرې ونه شوه. او چې د چا نه هم تپوس کې بس وایي یاره د معدې تکلیف دی، نو معده خو یو مشین دی، مشین دی. تاسو ته تېره جمعه ما ویلې دې مشین باندې ته هر څه زیات ور واچوه نو هغه به کار وکړي. هغه د دومره څیز د برداشت ده او ته پرې دونه ور واچې نو دا به څنګه روغه پاتې شي. ځکه تېره جمعه تاسو ته ما دا ویلي چې دا ویلی کېږي چې صحت الجسم فی قلت الطعام، د بدن روغوالی دا په کم خوراک کې دی. د کم خوراک والا چې دی د ده به معده ټیکي، دی به صحتمني. او د کم گفتن والا د لږو خبرو والا د ده به دماغ ټیکي، د ده به دماغ ټیکي. ځکه حدیث کې دا راغلي دې حوالې سره چې یو ځلې یو سړی راغی نو هغه ډېر زیات خوراک وکړ، ډېر زیات خوراک. کافر و، مسلمان شوی نه و، نو ډېر زیات خوراک وکړ. فاسلم، نو هغه سړي اسلام راوړ، مسلمان شو. نو چې کله مسلمان شو فکان یأکل قلیلا، بیا به خوراک لږ کو. دا خبره چا نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته وکړه، ویل دغه شان چل. نبی علیه الصلاة والسلام ورته وفرمیل چې ان المؤمن یأکل فی نعا واحد والکافر یأکل فی 7 امعاء. بېشکه مؤمن دا په یو کلمه باندې خوراک کوي. معا کلمې ته وایي، امعای جمع. مؤمن دا په یو کلمه خوراک کوي او کافر دا په 7 کلمو باندې خوراک. د دې جملې مطلب دا دی چې مؤمن دی بسم الله ووایي، دی په ښی لاس باندې خوراک وکړي، نو الله پاک ورله په هغه لږه کې برکت واچوي، لږه کې په هغې الله پاک موړ کړي. کافر نه بسم الله وایي او نه ښی او ګس پېژني، نو هغه له پکې الله برکت نه اچوي. هغه چې هر څومره هم ډېره وخوري خو د هغه ورته نور هم اشتها کېږي. او دویم مطلب د دې حدیث دا دی چې مؤمن دی به خوراک کم کوي، دی به د کم خوراک عادتي، دی به د زیات خوراک عادت نی. لږه لږه خوړل پکار دی، خیر دی زر زر یې خوره که نه. دا څه فرض نه دی چې سار غرمه او ماښام دا کوم ټیبل چې موږ او تاسو جوړ کړی دی ډوډۍ او د خوراک دپاره، داسې د شریعت نه دی.
او نه دا فرض دی چې سهار غرمه او ماښام. که کله هم تاسو قرآن وګورئ قرآن، نو په قرآن کې د خوراک حوالې سره دا دوه ټیمونه راغلي. یو کوم ټیم دی؟ سهار ناشته، هغې ته غدا وایي. او دویم ټیم دی عشا، یعنې د ماښام ټیم. دا د غرمې ټیم پکې په قرآن کې نشته دی. د دې د خوراک تذکره قرآن کې نشته. دا دوه ټیمونو ذکر دی. ځکه د ټولو نه زیات صحتمند خوراک ډاکټران کوم وایي هغه کوم یو دی؟ هغه د سهار ناشته مضبوطه کول دي. او ماښام هم چې سړی خوراک وکړي او بیا ګرځي او بیا پسې ویده شي، نو هغه معده چې ده هغه په اسانۍ باندې هضم ده. یو ځلې عایشه رضی الله تعالی عنها فرمایي نبی کریم صلی الله علیه وسلم یو خدمتکار اغست، غلام یې اغست. نو چې کله یې هغه واغستو، نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایل دته خوراک کېدی، کجورې ورته کېدی. نو چې کله یې ورته کجورې کېښودې، نو هغه چې څومره یې ورته ایښې وې ټول یې وخوړ، ټول یې وخوړ. نبی علیه الصلاة والسلام چې کله دی ولیده چې دغه خوراک یې ټول وکړ، نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایل دی واپس کړه، دی واپس کړه. او بیا یې وفرمایل چې ځکه چې ان کثرة الاکل شؤم، د خوراک ډیروالی دا سپیرتوب دی. نبی کریم صلی الله علیه وسلم واپس کړ. بیهقي شریف کې دا روایت دی. یو بل حدیث کې داسې راغلی دی چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم خواله یو ځلې یو میلمه راغی، او داسې میلمه و چې وهو کافر و. لکه د میلمستیا حقدار چا شته؟ که یو کافر دی خواله راغی او ستا میلمه شو، نو د هغه د میلمستیا حق به ساتې، د میلمستیا خیال به ساتې. اگر چې هغه مسلمان نه دی خو په تا یې دا حق شته. نو هغه چې کله هغه میلمه راغی، رسول الله سلام حکم وکړه، ویل دغه ګډه یوسه دا راولوشئ او هغه فی راوړئ میلمه له. چې کله یې فی راوړل، چې څومره پی وو هغه ټول وڅکل. نبی کریم صلی الله علیه وسلم بیا حکم وکړ، ویل بله ګډه راولوشه، بله یوله راولوشله چې هغې راوړه، هغې هم ټول وڅکل. نبی علیه الصلاة والسلام پې پوه شي چې سړی اوس هم نه دی موړ، ویل بله ګډه راولوشه، درېیمې هم راولوشله، هغه پی راوړه، هغې هم ټول وڅکل. حتی شرب حلاب سبع شیاه، حدیث کې راځي تر دې چې د اوو ګډو غولانځې ده وڅکلې، اپه یې وڅکل. ثم انه اصبح فاسلم. دې میلمه هلته شپه کړه چې کله سهار شو مسلمان شو، اسلام یې راوړ. بیا رسول الله سلام حکم وکړ، ویل دله پی راوړئ سهار، ویل یو ګډه وله راولوشئ، یوله راولوشله چې راوړه هغه پی یې وڅکل. نبی کریم صلی الله علیه وسلم حکم وکړ، ویل لاړ شئ بله ګډه وله راولوشئ. نو چې هغې وله راوړه، فلم یستتمها، هغه د دویمې ګډې هغه فی چې و هغه یې پوره نه کړه، هغه یې پوره نه کړه، یعنې لږ یې ترېنه وڅکل. فقال رسول الله صلی الله علیه وسلم، رسول الله سلام وفرمایل دغه موقع باندې چې المؤمن یشرب فی معن واحد
والکافر یشرب فی 7 امعاء. بېشکه مؤمن چې څکل کوي نو په یو کلمه باندې کوي، او کافر دا چې څکل کوي نو دا په 7 کلمو باندې. نو د خوراک په آدابو کې یو 4م ادب دا دی چې خوراک کې گزاره کول پکار دی. تاسو واقعا اورېدلې عام طور مدینې ته د ایران نه ډاکټر راغی، فارس نه. مدینه کې 8 میاشتې تېرې کړې، دوايانې یې ولګولې، دکان یې کلاو که، کلینیک یې کلاو که. په 8 میاشتو کې دله یو بیمار هم رانغی. واپس یې خپل سامان راغونډ که او بند یې که، ویل واپس ځم ایران ته. دا ایران په هغه وخت کې دا د مجوسو حکومت و، دوی به دا مجوسیان و، د اور عبادت کوي. چې کله دی روانېده چا ته تپوس وکړو چې تا خو 8 میاشتې دلته تېرې کړې نو ولې ځې، بیماران بل راځي؟ هغه ویل په دې 8 میاشتو کې هېڅوک هم رانغی. خو بیا یې تپوس وکړه چې دا تاسو ناجوړه کېدئ نه که زه درته کافر ښکارم ماله نه راځئ. صحابه کرامو ته وفرمیل نه نه، د کافر او د مسلمان خبره نه، ځکه علاج د کافر ډاکټر نه هم کولی شي. خو خبره دا ده چې موږ نه ناجوړه کېږو. ویل د دې خبرې څه راز دی چې تاسو نه ناجوړه کېږو؟ صحابهو ته وفرمیل موږ خوراک کم کوو، نأکل قلیله، موږ لږ خوراک کوو، لږ. او دویم داسې کوو چې په مړه خېټه چرم خوراک نه کوو. څو پورې چې وږي شوي نه یو هغه پورې خوراک موږ نه کوو. هغه ورته ویل بیا دلته زما ګزاره نه کېږي، تاسو بیا د مرګه پورې یو هم نه ناجوړه کېږئ، نو څه کومه دلته؟ دا یو حکمت دی په دې چې څوک ځان صحتمند غواړي، ځان روغ جوړ غواړي، دی د کم خوراک کوي، دی به روغ جوړي، سم وی، ټیک ټاک وی. حدیثو کې راغلی دی د قیامت په علاماتو کې یو علامت هغه حدیثو کې چې کوم بیان کړي یو دا دی چې ویظهر فیهم السم. سم اصل کې غوړځی ته وایي، غوړو ته وایي، غوړي. خلکو کې به غوړځی زیاتې شي، او ځکه سمین چاق ته وایي، چاق، ځکه هغه کې غوړځي ډېری. نبي کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي قیامت ته نږدې به خلکو کې د چاقوالي محبت پیدا شي چې زه دې ښه شولې، زه دې چاق شولې، غټ دې شوې. حالان کې غټوالی بیماري ده، غټوالی دا په خپله یو بیماري ده، دا د بیمارو جره نه ده. بس غټوالی دا د څه نه پیدا کېږي؟ دا د هر قسمه خوراک نه او د ډېر خوراک، د ډېر خوراک. ځکه نبي کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی دی چې ما ملأ ابن آدم وعاء شرا من بطنه. ابن آدم دا انسان دی بل دومره ناکاره لوښې دی نشي ډکولی، څومره ناکاره لوښی چې د ده دا خېټه ده، د ده دا خېټه دا هغه ناکاره لوښی دی چې دی به دې پسې شوی چې دا خامخا زه ډکه. مطلب د نبي کریم صلی الله علیه وسلم د دې جملې نه دا دی چې دا ډکوی ما. او بیا د آیت تشریح وکړله چې فإن کان لا محاله، که خامخا یو سړی دا وایي چې زه دې خوراک وکړم نو بیا دې دا خېټه 3 تقسیمه کړي، 3 ځایه تقسیم کړي. فثلث لطعامه وثلث لشرابه وثلث لنفسه. یو حصہ دا د خوراک لور کی، د خېټې یو حصہ خوراک، دویمه حصہ دا د سکلو لشرابه، او دریمه حصہ دا د نفس د ساه د اخیستلو.
نو که ته دا درې واړه حصې دا په خوراک باندې ډکې کړې د دې ځای پورې، نو بیا به ساه واخلي، بیا به دې ساه ګډه وډئ، بیا به پاڅېدی نه شي، بیا به ګرځېدی نه شي، بیا به سملاستی نه شي، بیا به له ځمکه ځای نه درکوي. ځکه دې کې اندازه پکار ده. دا د اسلام آداب دي، دا د نبي کریم صلی الله علیه وسلم د ژوند آداب دي چې موږ او تاسو ته ښودي. دلته مشران قصه کوي که نه، چېرته دلته نږدې دا شی و، چېرته پردي خیرات واده له به تللی و، نو ښه ډېره یې خوړلې وه، نو ګرمي وه، دا په شکال میاشت وه، نو بیا اوبه راغستې، اوبه بیا څکلې او څه پیدا یې نه ورکړه. آخر دا دی چې خلک ستړي شو، نو ده په چاټۍ باندې ټوله چاټۍ له یې غاړه ورکړه او چاټۍ له یې غاړه ورکړه نو په هغې باندې سر هم ورکړه، مړ هم شو. داسې ده چې اسلام موږ او تاسو ته کوم ژوند ښودلی، په هغې کې خیر دی، په هغې کې خیر دی. دا اسلام راته ویلي، اسلام دا حکم دی، حکم چې دې آدابو باندې تاسو خپل ژوند تیر کوئ. نو د خوراک په آدابو کې یو ادب دا دی چې خوراک او څښاک دا په دا لږ ګزارې سره کول پکار، ګزارې سره. که پردي ځای کې کې نو او که خپل کې نو دا نه ده چې په پردي باندې خپل ځان ورکړي، که نه، خپل نفس پې ټول ورکړي، داسې نه پکار. بل ادب هغه دا دی چې د کم خوراک حوالې سره او د خوراک په آدابو کې هغه دا دی چې نبي کریم صلی الله علیه وسلم هغه دا فرمایلي، خوراک تاسو بثلاثه اصابع، دا درې ګوتې حدیث کې راغلی، په دې درېو ګوتو باندې خوراک کوئ. او عایشه رضی الله تعالی فرمایي نبي کریم صلی الله علیه وسلم چې یأکل بثلاثه اصابع، نبي کریم صلی الله علیه وسلم به په خپلم چې خوراک بیا کوو نو په دې درېو ګوتو بیا کوو، دا درې. او دا چې نور خلق در سره ناستي، نو ادب دا دی چې هغه نوړی سره د خپلې ټولې ګوتې په لوښي کې مه وهه، ځکه د انسان فطرت الله داسې پیدا کړی دی او فطرتونه هم بدل دي چې کیدای شي بعضې انسان ته د بل نه کرکه ورله ورشي، کرکه ورله ورشي. ځکه نبي کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي تاسو خوراک درېو ګوتو سره کوئ، دې درېو ګوتو سره. ټول لاس باندې خوراک دا د آدابو خلاف دی، دا د آدابو خلاف دی او دې سره تړلې دا خبره دا د دوو خبرو ډېر خیال وساتئ. تاسو ته ما ویل انساني فطرت داسې دی چې په ځینو کارونو ورله کرکه ورځي او ملائکو له هم کرکه ورځي. حدیث کې راغلی دی، حدیث کې چې ان الملائکة تتأذى مما يتأذى منه بنو آدم، ملائکو له د هر هغه څیز نه کرکه ورځي د کوم څیز نه چې انسانانو له کرکه ورځي. او دا جمله کله نبي کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلې وه، هغه وخت چې کله جوماتونه چې دا کچو خاوره به وه پکې، نو اکثر داسې وو چې بعضې کسانو به لاړې یا پوزه صفا کول، هغه به هماغه جومات کې په دیوال باندې پرېوت، خلکو له به ترېنه کرکه ورتله. نبي کریم صلی الله علیه وسلم دې نه منې کړل چې داسې مه کوئ. آداب د ژوند زده کول پکار دي، خلکو له د خپل ژوند نه کرکه ورکول نه دي پکار. نو یو سره دا ده اکثر داسې بعضې انسان خوراک کوي نو هغه ډوډۍ راوالي، اول دلته ترېنه چک ووهي، بیا هغه انګولې کې دغه کې، دا عمل د پرېښودو دی. پوه شوئ بې دې طریقه باندې داسې ډوډۍ نه همداسې چک ووهي، بیا هغه نیمه چې کوم پاتې ده هغه بیا انګولې کې دغه کې بیا هغې نه، دا عمل د پرېښودو دی. دویمه داسې ده اکثر خلک داسې کوي، نو بیا داسې کې بیا هغه لاس په هغه وریجو په هغه ټوله مجموعه کې داسې ټکوي، دا د آدابو نه خلاف دی، دا د آدابو نه خلاف دی. د دې خبرې خیال د ساتلو، خپلې مخې ته خیر دی، خپلې مخې ته یا په خپل رومال باندې یا په څه، عالم کې نبي کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی دی چې کله تاسو ډوډۍ خورئ نو ګوتې هغه پورې مه څڼ وهئ، مې صفا کوئ تر څو چې دا په خپله سټلې نه وي.
په خپله یې وڅټه، په خپله یې خوله باندې صفا کړه. نو دا دی د خوراک د دې آدابو خیال ساتلو دي، او دې آدابو سره چې کله خوراک وي هغې کې الله برکت اچوي، کله چې دې آدابو سره ني نو هغه به بیا بې برکته وي. الله دې زموږ ستاسو ټول ژوند هغه د دې آدابو مطابق جوړ کړي. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الصحة والعفة والأمانة وحسن الخلق والرضا بالقدر. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. یا الله ته زموږ نه راضي شي، ګناهونه معاف کړي، صغیره او کبیره ګناهونه معاف کړي، تمام پریشانۍ د ټول امت مسلمه ختمه کړي. زمونږ په دې ملک باندې یا الله د خیر فیصلې راولېږي، د برکتونو فیصلې راولېږي، او یا الله د ظالمانو او د باغیانو نه نجات راکړي، خلاصون ترې نه راکړي. تېره هفته باندې شاهد خان وفات شوی و، هغه خصوصي طور دعا کې یاد کړئ. یا الله ته مغفرت نصیب کړي، یا الله جنت الفردوس نصیب کړي، یا الله پسماندگانو له صبر جمیل ورکړي، د ژوند خطاګانې ورته معاف کړي، او یا الله د ژوند د نیکو اعمالو پوره پوره بدلې وله ورکړي. څومره مړي د مسلمانانو شوي یا الله د ټولو مغفرت نصیب کړي، ټولو له جنت الفردوس ورکړي، او یا الله ژوند هم د خوشحالۍ جوړ کړي، او یا الله د ژوند د پریشانو نه مو ساتي. وصلی الله تعالی علیه